خبر یاد کی چی کمی زنان چی پمنگ بندی حرام دی یا پا زنانو بندی باز سلی حرام دی دا دی دری وجی دی بنیادی چی داغی دلاسا دی دری وجو دلاسا یا خو باز خزی پمنگ بندی حرامی دی او یا پا خزو بندی باز سلی اگر حرام دی تو با مسئلہ بندی پورا پوش یو وجه ده نسب ده نسب دلاسا پا مونگ بندی باز زنانه حرامی دی پا نارینو او پا زنانو بندی حرام دی باز باز زنانه باز سلیوی خوسی او بیاده فائده یاده کئی ده نسب دلاسا چی کمی زنانه حرامی دی اگر وقت اسم دی بس اتمی نشتی ده نسب دلاسا چی کمی حرامی پایی که طول ناول لازی مور حرامت نو دویم پایی بس رازی لور درسه دلاسه حرام دی نسب دلاسه رشتی دلاسه دریم حرام ده خور او سلورم حرام ده رویرا پینزم حرام ده خورزا شپگم حرام ده ترور چرا پلار خوری وما حرام دا اگه ترور چی دا مور خوری چی خاله و تولی کی دا حرامی چی و قسم زنانه نیا دا مور بزیشو که یعنی مور چی کل اولیشی برزا برسیل سیلی چی سوم رزیر طول بتا حرام دا چی لورو ویلیشو کت زا او دا چی سوم رزیر طول بتا حرام شو نلور کی دن کت طول را بی بر مور چی یادشون طول بر رایب نو قسم زنانه دا با منگ بندیسی دی دا حرامی دی و دا حرامی دی سه دلاسه دا نسب دلاسه رشتی دلاسه یعنی سه وجره چی مور بتا حرامه دا یکی جستا مور دا رشتو سر دا مور دا نسب دی تلون دی خور ولی حرامه دا زکی جستا خور او دیسی بیازا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی در زعاد دلاسه حرامی گی آغ نسب دلاسا نوش را شوزیت وزاحت دکو یو جنی دا اگی دا یو ماشوم یو جنی دا عفون یو ماشوم دا اگی دا یو زنان پیوست کل پینز پیری دو کالو که دن نو دا زنان دا دی جنی سشو دا زنان دا دی جنی سشو مورشو کن پیو دور کل دای مورشو نو دا پا نسب کرده دی مور شو وست دا دی زنانه چی کمیلون ایده دی سشوی خویندی شوی دا خویندی لون دا دی سشوی خورزی شو او دا خویندی زامن دا دی خورهی نشو او دا کمی زنانه پایی چیز کری دا گی خور دا دی سشو ترور شو او دا کمی زنانه پوی چیز کلی دا گئی دا خاون خور دا دیسا شوا تروری شوا کر پلاری ندی اگا اصلای پلار نشو چی پلاری شو نو دا پلار خور سی تروری نو گور دا نسب چی سدی عدل تسابی تیگی الک بانی و مثال برکو چی خبر خوازیش یو الک دے پیوست کل چی پیوست کل پینزه پیری دو کالو که دن دا زنانه دا مور شو چی زنانه مور شو نو دغا سڑه پلار شو نو پا ده بنده اوز گورا ده دی زنانه چی سمر لونه دی در ده سی شوی خویندی شوی نو پا ده سی شوی حرامی شوی بیده دی زنانه چی سمر خویندی دی اگه ده تروریانی شوی چی خاله و تاوی اگه پا ده بنده حرامی شوی ده دی سڑی ده دی خزی ده خاون چی سمر خویندی دی اگه ده تروریانی شوی اگه پا ده بنده سی شوی حرامی شو دا دی خزی چی کم بچی دی دا غوی بچی اگه دا یا خورزی دی یا خورایی ندی یا رویری دی او یا رویرو ندی پوشوی که نه تنی پوه بی نو دا یکمی زنانه پی چیز کلی دا غی مور دا دست شوا نیا شو دا غی سر نکا جایز دا ولی نده رضایی مور یعنی نیا دا او بے دیسی رزا نو نسب کی چی کم پتا پتا سا حرام دی اگر دلتم پتا حرامی
او هغه رښتې ټولې دلته ثابتېږي. ښه، ماسې فائدې تاسو ذکر کوله چې کمی زنانه په موږ حرامې دي یا په زنانو باندې بعض نارینه حرامې دي، هغې درې وجې دي. اولنۍ وجه نسب دی، دویمه وجه خیخي چې ورته ویلی کېږي، د سخروالۍ د لاسه یا د سخرګنۍ د لاسه، د سخر او د خواښې د رښتې د لاسه هم بعض په موږ باندې حرام شي او موږ په بعضو باندې حرام شو. هغه دیسې لکه سړي باندې خواښې څه ده؟ حرامه. دا د څه د لاسه حرامه ده؟ نسب د لاسه. نو چې نسب دې دلته راواچو، نو بیا هغه اولني کې موږ څه ذکر کول؟ دلته هېڅ نسب نشتې. دلته نسب شتي؟ هېڅ نسب نشتې. دا چې په حرامه ده، دا ذهن کولو کوي، دا چې په حرامه ده ځکه چې لوري د دې سړي سره په نکاح کې ده. نسب په کوم ځای کې راغلی؟ انیشي جمع کولی. نو ګوره، یو سړی دی، هغه د یو ښځې سره واده وکړو، ورسره میلاو شو، او دې ښځې د ځان سره یو لور راوستې ده د بل خاوند نه، دا په دې ښځه، دا په دې سړي باندې حرامه شو. ولې حرامه شوه؟ بیا رښتا وایي تاسو نسب وایي، دا څه په نسبه په رښتو پورې تاسو نښتي؟ مور د دې سړي په نکاح کې شوه. دی جواب ته مور د هغه سړي په نکاح کې شو، هغه ورسره ملا کې شرط چې ورسره ملاو شو. ښه، دغه شان د زوی ښځه انګور، دا په سړي باندې څه ده؟ حرامه ده، ځکه چې دا د زوی په نکاح کې ده، او دا ګوره همیشه دپاره حرامه ده. کله زوی ته مړوم شو، دا بیا هم حرامه ده. خو دا د هغه زوی دپاره چې الله وی من اصلابکم، چې هغه ستاسو د ملا نه پیدا وي، یعنی هغه نه چې په خوله باندې ورته زوی ووی یا رضایي زوی، دا پکې بله فایده راغله. لکه یو سړی دی، د هغه زوی دی رضایي، رضایي زوی څنګه شو؟ رضایي زوی څه ته وایي؟ چې د هغه ښځې ولپۍ ورکړې. دا سم جواب دی. دې رضایي زوی واده وکړو، نو اوس د ده دا ښځه په دې سړي حرامه ده که نه ده؟ ولې ولې حرامه ده؟ وجه خو ما ته وایي نسب کوم ځای کې ده؟ الله بندګانو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وی حرامی کی ده نسب د لاسه، دلته خو نسب نشتی. نو چې نسب نشتی نو حرمت نشتی. رضاعت کې هغه څه حرامیږي چې په نسب کې حرام وي، نو دلته خو منځ کې نسب نشتی. شتي نسب په تا باندې چې ستا د انګور حرامه ده، په منځ کې نسب دی؟ ولې حرامه ده؟ د زوی په نکاح کې ده، خیخي ده. ښه، دلته خو نسب نشتی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم رضاعت کې هغه څه حرامیږي چې حرام وي په څه کې؟ په نسب کې. بلې ده، الله وایي چې د هغه زوی لور په تاسو حرامه ده چې ستاسو د ملا نه پیدا وي. دا د ملا نه پیدا دی؟ دا لیکې د ملا نه پیدا دی؟ نه دی پیدا. نو دا څنګه حرامیږي په ده باندې؟ داسې یو مسله منځته راغله. ښه، بله، په ښځه باندې سخر حرام دی، په ښځه باندې سخر حرام دی. نو دغه شان په ښځه باندې د خاوند زوی حرام دی. پوهېږي؟ پوهېږي که نه؟ او په دې ښځه باندې یا دې سړي باندې د دې خواښې چې دغه حرام دی، مخکې دا مسله ذکر شو. دا یو څو مسئلې اوس که پکې تفصیل لږو ښه به بیا پکې جوهر لاړ شي او پرې بیتو. او بیا درته ووایم، او بیا درته ووایم چې علم دا سپک مه ګڼئ. علماو له چې الله علم ورکړی که نه؟ لکه الله قرآن کې څه وایي؟ وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. الله ودا نمي لا يجي مقراك تشاتي جدا لو يبرخ خاوني لو يبرخ خاون سر علمي ليس أرسل لست ملا يجي منا نبي هذا
بعض وی چی علم بجو آسانی او دا خود بوٹکی دا او دری ٹکی دا او ما بعض رای جی منگتا ہوئی کہنے وی ما سر کور کی ترجمہ پرتا دا ترجمہ اے ترجمہ نا زتا استدائیم ترجمہ او چی سمر دا علم کتابون دی بکور کی کیا دا کپا دی مسئلو تا پوش زمانوں بدل کا کی دے دان سرکر الماری ڈکوو تا خوشحالی گا تصویران تیو باسے بیور کوو اے زمان مکتبا او خلق برا تا ماشاءاللہ تبارک اللہ علی کی دور اخوا بگی سشتی اخوایی سو گشتی ذکا دا خلیفہ حارون رشید پا بارکی رازی چی اغبا چی خپل خزیل سر اوڑو علاکہ خلیفہ باچہو نجیلی خپل خزیل سر اوڑو دا علماء علاقہ کی چی کم علماء و مشاران دا گول خزیل بے مقشان روڑو اور شے بے یوشان روڑو نا خزی تیورز گلو کر ویزه دا باچه خزه تا دا خزی ما سر یوشان کرید ناغد زن سر بوت لنو یوزی کی گرد ده و گرد ده چی دا گرد ده عمر نکم ده نو دا گرد راوله گی دو پا دی گرد بندی سور شو ناخذ و تی تا ما تا خیسا ما تا تا ویلو سو تا کیسا و تا تا می دقه خو اصل که دا گرد دا دی گردی بچه ری هنن دا گرد مور نپیجنی که دا علماء نوی زمانگو مداحان دا وستا وستا منگل تلگیه نیو چی دا مور بتا حرام شو آقا بتا حرام شو دا بتا حرام شو دا بتا حرام نو چی دا علماء دیدی در کلو تا بس پویی گی بیا تا سب پیجنی چی بتا بندی دا خزا حرام دا و که حلال دا تا با بخبل قرآن و حدیث روالی تا با او گروه تا بیا بنا پویی گی پویی دیشی بیتا دا زن نیشی پویی دی بی نو زکا دا علماء قدر و غویت هر وقت دعا دی علماء دلاسا منگا رنا کی دا اللہ بتوفیق سر روانی منگتا پتر جی دا حلال دی دا حرام دی دا کولش دا نیشی کول نو درم چی کم حرامی گی درم قسم زنانا چی پا منگ بند حرام دی اگا دا جمعی دلاسا یعنی دو زنانا جمع کول اگا سنگا دو خوین دی دا یو سلی پا نکاکی پا یو وقتی نجمع کی دو خوین دی دا یو سڑی پا نکاہ کی پا یو وقت کی دا نجمع کی یو وقت پا دیوی کہ دیو خور سر نکاہ کی او طلاق کی یا مرش او بے عروس تا دبل خور سر ورہ نکاہ کی نو جائز دی خو پا یو زی پا یو نکاہ کی پا یو وقت کی دیو سڑی سر دو خوین دی دا نیشی جمع کی دی نو دغشان حدیث کی رازی چی او زنانا او داگی ترور تا پا یو زی نیشی جمع کولی او دغشان یو زنانه او داغی خور داغی خاله نیشی جمع کوله زن سر دا دری قسم زنانه دی چی دا پمونگ بندی سی دی حرامی دی سلورم قسم پمونگ بندی چی حرامی دی اگه دا رضاعت مسئله دا رضاعت اگه سانه دا پا نسب که چیسا حرام دی اگه پا رضاعت که حرام دی اسی پوشوی که نه